دغه خیال ورسره ټوله ورځ میرګاټي وکړم ارماني په دغه خیال ورسره ټوله ورځ میرګاټي وکړم چې د وړې لور مې ګوډۍ ته ضرورت نه راځي ډېر ښه شعر دی ساګر مننه په دغه خیال ورسره ټوله ورځ میرګاټي وکړم چې د وړې لور مې ګوډۍ ته ضرورت نه راځي او ګمان حرام دی خو شوګیر به تر قیامته ناست وي د بعضې خلکو به شپېلۍ ته ضرورت نه راځي ګمان حرام دی خو شوګیر به تر قیامته ناست وي د بعضې خلکو به شپېلۍ ته ضرورت نه راځي د تقدیر لوبه وه چې ما سره تندي پرېښوده د تقدیر لوبه وه چې ما سره تندي پرېښوده ډېرو یارانو را سره غم او ښادي پرېښوده او په یارانه کې د جړه اداکاري نه راتله په یارانه کې د جړه اداکاري نه راتله چا راته نه وکړه او ما ورته بیخي پرېښوده او هغې چې زه د کم سړي لپاره پرېښې ومه هغې چې زه د کم سړي لپاره پرېښې ومه نن ترې خبر شوم چې هغه سړي پرېښوده السلام علیکم ګرانو مینوالو زه یم ستاسو ورور امیر قرار په خپل ادبي پروګرام د زړه قرار کې یقینا تاسو ګوره چې همیشه زموږ دا ښه سوي دا تکل وي چې دا شاعران ملګري دا لیکوالان ملګري راولو ستاسو مخې ته کینو او ستاسو دپاره ترنه ښایسته ښایسته شعرونه ریکارډ کوو نو دغه شان کې نن بیا یوه ښځه کړې ده او راغلي یو د یو ډېر خوږژبي شاعر خواله چې نوم یې دی ساګرجان یوسف خیل د ټولو نه مخکې خو ساګرجان یوسف خیل صاحب تاسو ته په خپل ادبي پروګرام کې هرکلی کوو ډېره زیاته مننه امیر قرار وروره امجد ارماني صاحب چې رالی او دغه زمونږ کلي ته رالی مننه کوم ځکه چې یو خو ټول د یوې علاقې دا درته نه وایم چې اشنغر ته هرکلی وایم خو زمونږ کلي ته هرکلی درته وایم په خیر رالی ډېره زیاته مننه ژوندي راته اوسئ چې دغه د پښتو ادب خدمت کوئ هڅې کوئ منډې وهئ او شعرونه ډېر چې تاسو راغلي یې نو دغه یو څو شعرونه دي چې داسې دا سړی وځي حد چې زلمی وځي داسې دا سړی وځي حد چې زلمی وځي هر ښکلی په ده پسې سم به لیونی وځي هر ښکلی په ده پسې سم به لیونی وځي دا د زندګۍ په لاس ګوته کې غمی وځي دا د زندګۍ په لاس ګوته کې غمی وځي خپله د خپل ځان نه و چا پسې پردی وځي خپله د خپل ځان نه و چا پسې پردی وځي اوس دی لکه وچ چنار د باندې سپرلی وځي اوس دی لکه وچ چنار د باندې سپرلی وځي دومره مې خپل شوی اوس څومره چې پردی وځي دومره مې خپل شوی اوس څومره چې پردی وځي او د چا ارمانو ده او د چا زړګی وځي او د چا ارمانو ده او د چا زړګی وځي داسې دا ساګر نه و دا چېرته ژوندی وځي ډېره مننه ډېره مننه ډېر ښه ساګر لالا شعرونه به وروځي مطلب دا قراره چې روح مې په دواړه وخته وړې زمانه روح مې په دواړه وخته وړې زمانه یو چې راځي او بل چې ځې زمانه روح مې په دواړه وخته وړې زمانه یو چې راځي او بل چې ځې زمانه او د جانان غمه ته به موړ شي که نه تر څو د زړه ویني بس کې زمانه د یار بنګړي ته مې په خوب کې ویل د یار بنګړي ته مې په خوب کې ویل شکر وباسه ته خو ښې زمانه د یار بنګړي ته مې په خوب کې ویل شکر وباسه ته خو ښې زمانه او لکه بایللې جوارګر ولاړم ته چې روانه شوې او تلې زمانه لکه بایللې جوارګر ولاړم ته چې روانه شوې او تلې زمانه او د ماشومتوب د وخت قصه مې داسې زما جامې به وي اوږدې زمانه ډېر ښه شعر دی د ماشومتوب د وخت قصه مې داسې زما جامې به وي اوږدې زمانه او ښکلې کړم راغله په غوسه کې یوې ته به یو ورځ ساګره مړې زمانه ښکلې کړم ښکلې کړم راغله په غوسه کې یوې ته به یو ورځ ساګره مړې زمانه ډېر ښه ساګر لالا شعرونه به وروځي شعرونه وطن د ماتو زما به بیا بلې سیالۍ ته ضرورت نه راځي له تا نه پس به زندګۍ ته ضرورت نه راځي
زما به بیا بلې سیالۍ ته ضرورت نه راځي، له تا نه پس به زندګۍ ته ضرورت نه راځي، او زما په ژوند کې چې د کله نه هغه راغلې زما د شپې اړو سپوږمۍ ته ضرورت نه راځي. زما په ژوند کې چې د کله نه هغه راغلې زما د شپې اړو سپوږمۍ ته ضرورت نه راځي، او ما د دې ښار خلک په خپله نظریه پیژني، زما په سر اړو ټوپۍ ته ضرورت نه راځي. ما د دې ښار خلک په خپله نظریه پیژني، زما په سر باندې ټوپۍ ته ضرورت نه راځي، او د تکنیکي دور میندې دن په کور کې کوي، اوس یې ګودر بام او بلۍ ته ضرورت نه راځي. د تکنیکي دور دیدن میندې دن په کور کې کوي، اوس یې ګودر بام او بلۍ ته ضرورت نه راځي، او په دغه خیال ورسره ټوله ورځ میرګاټي وکړم ارماني، په دغه خیال ورسره ټوله ورځ میرګاټي وکړم چې له وړې لور مې ګوډۍ ته ضرورت نه راځي. مننه. په دغه خیال ورسره ټوله ورځ میرګاټي وکړم چې د وړې لور مې ګوډۍ ته ضرورت نه راځي، او ګمان حرام دی خو شوګیر به تر قیامته ناست وي، د بعضې خلکو به شپېلۍ ته ضرورت نه راځي. ګمان حرام دی خو شوګیر به تر قیامته ناست وي، د بعضې خلکو به شپېلۍ ته ضرورت نه راځي، او څوک چې حلاله دیاړي وکړي نو کمال یې دا دی بیا یې د خوب یوې ګولۍ ته ضرورت نه راځي. او زه مې ساګر غزل کې داسې سینګار کړی یم چې سینګار کړی یم چې چاته یوې ضمانت کوي ته ضرورت نه راځي. ډېر ښه دی جي ساګر لاله، ډېره مننه.